زمونږ د ماشومانو د مستقبل سوال دی. د پولیو ویکسین بس صرف یو خوراک مکمل تحفظ ممکن نه دی. هم ځکه چې کله هم د پولیو ورکس د پولیو ساس کې سکولوله ستاسو کوله درشي، نو خپلو ماشومانو باندې د پولیو ساس کې ضرور سکوئ. یاد لرے ہر زن دو ساس کی دا پاکستان پہ خاطر. تو پلائیں اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ان کے محفوظ مستقبل کی خاطر، دو بوند پاکستان کے مستقبل کی خاطر.